ټما هلته خبرې نه کوي، ما د د سلام سلام دعا خبرو کوه ته پهلا ته خو سرکونه خلکو ته ته څنګه راوتلي وتي دي پهلا وسط دعا سلام کوي؟ ودرېږه خبره ته کوم سلام علیکم. دا تا څه وعلیکم شي جوړ السلام. شوی دی؟ او د رسول سوټه ته خو د سرکونو سره الکانو باندې الکانو سره ویډیوګانې کوي. ته خو زمونږ د پښتنو وادرې ابرو عزت را پرې کو. چپ شه، هغه زما رور دی، غلط خبره به نه کوي. نو رور سره څوک د سرک په سر ویډیو جوړي؟ خو سړک بیا چېرته کمرې کې ویډیو ځانې جوړ کړم. زره ته یو کیسه وکړم. زه کیسه وکړم ماته ډېره کمقله کیسه ده، د دې ورور په باره کې، د دې داسې جینۍ په باره کې ده. صحیح ده، صحیح ده. یو وزیر مرالېږه کلیواله قصه کوم. وایي یو سړی و که نه، ډېر ښایسته طوطي ساتلی او د پاچا لور کلي ته راغلې وه. پاچا لور په دې کلي کې ګرځېدله، نو ګوري دا طوطي کتلې، ورته ویل دا طوطي ډېرې ښایسته خبرې کوي. وا دې ورېدې راشه، دې نه تپوس وکړه. وایي څه تپوس ته وکړم؟ وایي دې ته در خبرې وکړه، دا ډېرې خوږې خبرې کوي. وایي صحیح ده. وایي هو، هغه چې ورغلې ورته ویلې طوطي، وایي زه څنګه جینۍ یم؟ وایي ته دو نمبر جینۍ. طوطي ورته ډایرک ویلې، وایي دو نمبر جینۍ. طوطي ویل جینۍ نه طوطي نه څپېړه ایسته چې دا خو د پاچا لور د دې سره احتیاط وکړه. هغه ورته ویل چې زه صحیح ده، تپوسونه ته کوه د پاچا لورې وادې ورېده. طوطي ته له نور صحیح جوابونه درکوي. جینۍ ورته ویلې، ما سره په اتاق کې یو هلک دی، ستا څه احساس دی؟ طوطي هغې ورته ویل، ورور به دي. ورته ویل، نه ما سره په اتاق کې یو هلک دی او ورور مې نه دی. وایي پلار به دي. وایي نه، ما سره په اتاق کې یو هلک دی، نه مې پلار دی نه مې ورور دی. ستا څه احساس دی؟ وایي ته وایي خاوند به دي. ورته وایي، نه ما سره په اتاق کې والک دی، نه مې ورور دی نه مې خاوند دی نه مې پلار دی. وایي ستا څه احساس دی؟ نو هغه سړي ته ویلي دي مالک ته چې څپېړه راکوه، زه تا ته دا شی دو نمبر دی. نو زه تا ته ویم که ته د سرکونو په سر کې د هلکانو سره ویډیوګانې جوړه، خلک در باندې دا ګمان کوي چې شی دو نمبر دی. نو موږ تا ته باید وعدې ورېدې نیک او عمال او د صحیح لاره در وښیو. او جمعات ته لاړه شمه بیا؟ جمعات ته مه ځه، په ټیز دې خپه کېدم ډکه پکې لکه غونډارې د خپل عزت ملي لام کوه را وزه په کوڅو کوڅو. دا غلط خبرې یار، غلطی خبرې نه کوم. نصیحت درته کوم، ما درته نه د سړی لور جوړو. او نصیحت کوا چې منه مستا نصیحت هغه، بس هغه زما رو راغه سره مې ویډیو کو. نور چا سره خو ویډیو غاری نه کوم کنه. خا په سره کو نو باندې منډه وې، خلکو ته ودا تورې صحیح دي. دا خبرې کې دي توري سره واده وکړه. دا خو زاړې خبرې دي، دا خو پیلنې خبرې دي. ما کې ولې کم کار کوي؟ خبرې دي، زاړې خبرې دي. پښتانه مغه یو پښتانیو خبرې مغه وی خبرې دي. پلیز یې غونډاریا اے د پوسکو دیواله ځان د سړی لور جوړ سمج نه شه پټیز د خپل کې د مواد ورې قسم د ستا ویډیو غانې مال کله کله مخې تراجو په قران ځان نه باندې د پښتنو کې ما ته په لاته ته چا منشن کړی د پوهې غم چې نن نه باندې کوم ویډیو غان نه کوم. بس الله شکر دې چې تا نه خنیګه و مال سیستم جوړ شو. هر کار کون خون کوي په پرده کې د سب سرکونو ګورې دا تورې څنګه دې دا سړې څنګه دې نه زه خو وایم چې دا سپینه څنګه ده، دا سپینه څنګه ده، دی ولی الله سره دا څنګه ده. ولی الله سره تا اوس پورې وجه نه لیدلې، ما د جینې پوندیم نه دیلې نه دیلې. قسم خود چې یورپ کې در سره جینې کای نشته، ته ویډیو ګان نه جوړې. خو دومره جینې کو سره دوه کینې، دومره ګنده ګنده ته خبرې کای چې دام زما خزه ده، دام زما خزه ده، دې سره مینه کوم، تا سره مینه کوم، چې دا ستا زړه نه سده. خو دې وادرې د چا غي ته خزه وي مورست سوچو کوم. وادرې په خپل ټیس پاکې دم زم چې دام اچ غول خړل په دې خاطر باندې جل ته روست روزانه دوسې ګنده او زه ته خزه وي. مادرې ما ته خپل تاسو مر جینې کو ته تاوي چې دا جینې زما مرګ لري، دې سره مینه کوم. بیا غا جینې ویډیو ګان ته چا سره راځي؟ خو ټولې کوي ما ته پته نه دی. نو زه خو ساده سړی پتا مې ماول صحیح شک کړی وا درو. نو ما ته څه پته ده چې تم شی ګندی؟ ته ما ته ګنده وې. نو ولې ته پاکی څه؟ ته سرکونو په سر تورې نو پسې ګرځې ته پاکی توریا وې؟ روډ کار ته بنه ځما. نو تا ویډیو غانې پسې چلې جوړې چې تور خوسه غواړې؟ زه خو اسې نه ګیان خلکو ته وایم چې دا تورې څنګه دا سپینه څنګه. زه خو زه سره وایم دا سپینه څنګه دا. پټ پپټ یو سړی سره واده وکړه، دا خپل زخمونه ځان له ټکور کړه، دا سړی دی نور صبر کړه. خدای او رسول ته وګوره، وادرې د تاسو د پدې سرکونو آوازونه کې خلک وي، د خلکو پښتنې د سې شونې وایي چې خلکو پسې سرکونو تر وځي. مانه ته ولې دومره خپه وایې؟ تاسو سره خو دومره جنکی راځي، ته ولې خپګان کوې؟ خبرو باندې خو ما ځان له نور لرې وشو. بوس کا بوس کا، صبر صبر، صادر لراشي. وګور ستاسو نوم دی مخ دې سي جوړ سنا، د دې مخ دې سي جوړ شوی، د دې سي مخ جوړي وي. څنګه چې دا وړي کې ماشوم نه پینځو کال والا هغه پشانتي خو کله خبرې کوي؟
توبه زما خدایا توبه استغفار توبه توبه اوس وګړه جانه جنه جنه جوړ کړې ده سر باندې نو پټه چولې شرم پکار دی وادي ورې چې زستا په شانتي جنه وګړه مالی پټه په سر کړې او تا نه په سر کړې مال حیا په ګرځم تا کې غیرت پیدا شي وادي ورې لکه چې زده کې خو تا کې غیرت راوستل ما دی یو منټ دا چرته راځي بس اوس می غیرت پیدا کړی تا لپاره بس ګورو بس د خدای در کې دا غیرت هم دسی ونه خلای چې دا ونه ولګی تیز زیاتر غیرت په ټیز کې ارته دا چې پیر استا بل مثال واغه څنګه چې ستا په سوره مرما پرې د ما اوس ته چې دا ټیز ټیز بار خبره تا نه ودی ده هغه خبره ختمه کړې ده نه هغه سوره والا خبره دې ختمه کړه او دا ټیز بار خبره دې سٹارټ کړه ګور باید انسان ترقی وکړي خبرې باندې ډېرې خبرې چې انسان کوي مال خوند نه راکوي ته ستا سوړي ته هغه خبرې خبره دې سوړي ته جوړه کړي خو زه ولاکت ته وایم ما دې اورېدم نه چې زه دا نه پوهېږم چې دا سوړه په مر ما څنګه بځي تا د توري ته چل چله جوړ کړې ښه پوهېږم هغه خو ما ګپ لګولو چې هغې سره ما چې دې سوړه دې مړ مار پرېږدم خو ما هم درسره ګپ لګولو پسکو دیوال نه دی جینا کوي دې ولولا دخل کو توا چې سنا ته لگا گیفتنګ نو کوي چی گیفتنګ گیفتنګ نه کوي خو زه ځلمن دومره خټ غټ لیول دي تاسو سره چې یو ګولم تاسو نه چې سنا لا ورکو سنا ته په لیول کې مونږ یو سوول ان شاء الله تعالی ته پکې راوځي زبر روزانه تا سره بکینم د خلک به ماته گیفتنګ بکای زبر دسی سر باندې لو پټا وا چم په حیا سره تا سره بکینم غپ شپ بلګوم په حیا کې وا دلته په حیا کې نه شاته به حیا کې نه وستا په سوډه مړ مار پېدم تاسو د گیفتنګ د پاره څه څه رول نه استعمال قسم خو را چې تا دلته قسم خو را چې ما چا سره گیم کړه د گیفتنګ لپاره چاته مې وینا کړه دا شه ماته گیم وکړ زو چا سره نه گیمونه کوم دا اوس په کم ځای نه گی دا اوس په کم ځای نه گی سنا د سړی لور شه نوم سنا څو نه سړی لور یې نه کنه زو کله خر لور یې ما غونډار قسم په دې چې چا په یو لته ولې په قران مې دې شته دوبې نه دی ورکای اے د جن کو نوم مشرم وقلار کور کې کینه پټیز دی خپکې دم پس را کو نو راوځي د سی ګډه ګډه ناستم کنه زو کله روټ باندې ناستم اے سنا ته جنې الحمدلله جنې نیم خطه خوين صبح چې دې ته قسم وې قسم ده ما وعده نه دي شوه ده کلمه ورته تیره کم لا سره کو نه باندې ګرځي خاورې به تاسو سره څوک واده وکي مونږ دي جنہ کو ته نل تم یو تا کو مونږ سره هم خاورې څوک واده وکي مخ په دې زته خپل دغه په خپل په دغه راواله دي یعنی په ټوکا ټاکا لا راواله ته په سره کو نه ګرځي مونږ جنہ کو ته یو تا کو نه زما استاد جو سره کو نه ګرځم چې کله کله زما زړه تنګ شي بیا زو کار ته زما لارې باندې ویډیو غانه جوړه کړم ته تنګې ده زه تشنا ته درون تیزا چا خو پلیز د سرکونو کې مګر زیګه پښتنې په سرکونو خنه ښکاری هغه په کورونو ښکاری خزه یا په ګور یا په کور ښکاری او هو وې ما څنګه جوړې کو پیخې څنګه ما خنده دې پیخې څنګه جوړ بیا چې چې په ګیس ته چوي په ګیس باندې ستاتېږي ګیس باندې ایک اخی ته شیوه ایک جشن ورته وی شیوه ورته وی انا نا کتیلا پی جی نا یو سنا اسی کتال خود پاک یو خستا حسین و گلچین و سپین و ده حیزت نا که خواهون درگی تو پا کور کینی بیا الحمدلله ولی نکینم ار جنی ده ارمان ده که عزت سر کور کی کینی نو تاسو کول لای زت ورک تعالی بزو اوس په دې ټیک ټاک یو درون ساون دو کوم سر ما خام بری په خېټه باندې مړه ساتي وا دی ورینه نور کور نه باندې مړه وز پلیز نه بس ستادي دې مې دې دونه اور هغه ست چې په سر کو نه کې دي تورې نو پسې چغي وي اوس خبرې دې کوس به اوس غنده خبره کې بده خبره کې
نو ګوره ما برداشت نه لرم کنه زما هم خېټه پړسېږي زه وایم چې واده لري تاته د مینې محبت پیغامونه یا صحیح خبره او که یا غلط خبره او دواړه کې یو خبره خو کنه یو ټیم کې تاسو خبره کوي بل ټیم کې ته ګنده خبره کوي الله تعالی ډیر عمر درکې الله تعالی خوشاله لري ان شاء الله تعالی که جنې امين امين سترګ او ګوره چې بل نور نور مکی وای نور چې دا لاس شوت کم سنا دا زین ډیر خواږه دي زین چې په دې مې د لچک لګولې کلمونه خانده ما ده خلینه خانده لکه ستارتیگی چی خواه بودا تا خو زمان دیر زیاد بودا خواهی ده دلتا ولی ساده را چوله ده ده اوه یا دامی پا دیر چاوره زمان ایزت وی نینی اوه دا سوکستا ایزت وی نی تا سرا سوکتی لکانو سرا دی ایزت سوک شتا ده و تا سرا نشتا ده لک شرمو که خو ما سکر زو خو ناشتم تاوی سر بندی لو پتا واچه ما واچه ولی تا چې سره روډونه باندې کې مو ګرځو زه بنه ګرځم بس خبره ختمه تو خو ساه یو ار یو خبره منه مکنه وای دی دی وکی چې ته د شمالي میدان والا جنې وادرې په جنت کې به مې ان شاء الله تعالی زما خبرو ته بچ کړي تعالی دی الله ډیر عمر درکې تعالی خدای خوشاله لري خدای دې ژوند په خوګو مړه زړه مې خوړې دی وای په دې دواړه مخه دې خپل کم الله فرمان سنا الله فرمان بای بای